بسم الله الرحمن الرحیم. موږ سټډي کوو ارګینیک کیمستري، کوم چې زموږ سره د سیکنډ کیمستري یو امپورټنٹ پورشن دی او میټریک هم دا 10 کیمستري هم دا امپورټنٹ پورشن دی. په سیکنډ کې د چپټر 7 نه انورډ د زموږ سره شروع کیږي. نو په ارګینیک کیمستري کې موږ د ارګانیزم کیمستري سټډي کوو، د لایف کیمستري سټډي کوو، لایف په سټډي کوو، د لایف چې کوم کمپاوند دی لایف سره کانسرن کوم کمپاوند دی، د لایف لپاره اسنشل کوم کمپاوند دی، د لیوینګ ارګانیزم د باډي د سروایول لپاره کوم اسنشل کمپاوند دی، هغه سټډي کوو. ارګینیک کیمستري د انټرېسټینګ کیمستري ده. هر مطلب انولی مطلب پدې کې هر کال نوی نوی ډیسکوریز کیږي. ډېر زبردست کیمستري ده. دا کیمستري بیس په کاربن باندې کومه وګورئ نو په پیریډ کې 118 ایلیمنټس دي، په دې کې یو ایلیمنٹ کاربن دی. نو کومه ته کاربن لرو باقاعده د ټول ایلیمنټس کمپاونډز موږ وګورو تقریبا موږ سره 50000 to 1 lakh جوړي. کومه صرف واحد د کاربن کمپاوند وګورو دا مطلب زموږ سره مور دین 10 مليون کمپاوندز د جوړي، مطلب د کاربن کیمستري ډیره زیاته ده. نو کومه د کاربن کیمستري سټډي کوو چې موږ ارګانیک کیمستري وایو. وزن باندې کې چې څومره ارګانیک کمپاوند دي، کاربوهایډریټ دی، پروټین دی، لیپټ دی، فیټس دی، وټامینز دي، څومره کمپاوند دا ټوټل ارګانیک دي. او د دې بیک بون چا جوړ کړل؟ کاربن جوړ کړل. ولې په دې کې یو امپورټنٹ پراپرټي د کټینیشن هغه سیلف لینکیج کوي. ارګانیک کیمستري د کانسپټ په د فرست ټایم ساينټیست راويسته دغه نوم جاکوب برزیلس هغه یو کانسپټ ورکړو دغه وخت. هغه چې کوم کمپاوندز د ارګانیزم نه موږ ته ملاويږي دي ته موږ ارګانیک کمپاوند وایو. جاکوب برزیلس دا خبره کړو په 1800 کې. موږ سره کمپاوند دوه قسمه دي، د سورس په بیس چې د چا نه اخذ کیږي. که د لیوینګ ارګانیزم نه اخذ کیږي جو ارګانیک کمپاوند، او که د نان لیوینګ ثینګ نه اخذ کیږي ان ارګانیک کمپاوند. د ارګانیک د ټکم د ارګانیزم نه راغلي. نو هر کمپاوند کوم چې د لیوینګ ارګانیزم په باډیز کې د لیوینګ ارګانیزم ته ملاويږي دي ته موږ ارګانیک کمپاوند وایو. او هر کمپاوند کوم چې د نان لیوینګ ثینګ نه مطلب نان لیوینګ ثینګ نه لیوینګ ارګانیزم نه ملاويږي هغه ته موږ ان ارګانیک کمپاوند، لکه د ایر نه ملاويږي، واټر نه ملاويږي، سویل نه ملاويږي، منرالز نه ملاويږي، راکس نه ملاويږي. برزیلس بیا دا پوینټ هم ورکړو، یو تھیوري ورکړو ویټالیزم به ته موږ یا ته موږ وی اف ټي وایټل فورس تھیوري. دا د ارګانیک کمپاوند په هیسټوریکل پوینټ اف ویو سره امپورټنٹ چې موږ د ارګانیک کمپاوند هر ډیفینیشن څه شي کلیر شي په ارګانیک کیمستري موږ پوه شو. ارګانیک کیمستري اور په سره چا ایوالویټ کړل؟ برزیلس. نو جاکوب برزیلس دا یو تھیوري ورکړل وی اف ټي یا ویټالیزم. The which organic compound can only be prepared within the cells or within the bodies of living organism. Organic compound was सिर्फ living bodies के पैदा की. Well, because there is the presence of a supernatural force inside the body of living organism or the cells of living organism. The living organism or the cells دا means دا یو important force هغه ته موږ سوې vital force. Vital force. دا یو supernatural force دی، یو mysterious force دی. موږ ته روح بوته وایو. روح ټیک دی، یو soul دی. څه دی soul؟ لیوینګ ارګانیزم کوم سول له دا یو وایټل فورس دی. نو ارګانیک کمپاوندز په واسطه د لیوینګ ارګانیزم تاثیر دی شي. ارګانیک کمپاوندز په واسطه په لیوینګ ارګانیزم کې جوړېږي شي. ولی په لیوینګ ارګانیزم کې روح دی، وایټل فورس دی، سوپر نیچرل فورس دی، مایسټریس فورس دی، سول پکې دی. خو ارګانیک کمپاوندز منګه د لیوینګ ارګانیزم نه علاوه د چانه نشو حاصلولی. ارګانیک کمپاوند موږ د لیوینګ ارګانیزم نه علاوه د چانه نشو حاصلولی. په لیبارټري کې نشو تیارولی، سنتیټیکلی نشو جوړولی. صرف دا نیچرلی اکرینګ ارګانیک کمپاوند دا لیوینګ ارګانیزم حاصلوي. دویمه خبره دا کړه چې ان ارګانیک کمپاوند صرف او صرف د نان لیوینګ ثینګ نه حاصلېږي، دا ته ارګانیک نه حاصلېږي. دریم پوینټ دا ویلو چې ارګانیک کمپاوند ته ان ارګانیک ته نشي اړولی او ان ارګانیک ارګانیک ته نشي اړولی. ارګانیک کمپاوند ان ارګانیک ته نشي اړولی او ان ارګانیک ارګانیک ته نشي اړولی. ٹھیک ده. دا د تیوري و دې ته به ویټالیزم یا وایټل فورس دی. وایټل فورس تیوري څه وایي؟ Organic compound could only be prepared within the bodies, within the cells of living organism, because there is a supernatural force, a mysterious force, a strong force, a soul inside their bodies called vital force. Organic compound cannot be prepared outside the bodies of living organism. Organic compound cannot be prepared synthetically within the lab. Lab के मुंग निशुद्ध है रोले. While inorganic compound can only be obtained from non-living thing. Inorganic non-living thing as well. Organic compound cannot be transformed or converted into inorganic. Inorganic cannot be reconverted or converted into organic compound. دا چا تیوري دا وایټل فورس تیوري برزیلس. دې تیوري چې د یو بیریر جوړ کړی، یو بیریر په ارګانیک کیمستري کې ډیولپمنٹ نه کېدو، د یو بیریر جوړ کړی. بس د خلکو مایند ته د کانسپټ تر چې ارګانیک کمپاوند موږ سنتیټیکلی نشو پریپیر کولی.
The organic compound دا سیلول د پاره موږ په چا ډیپند کوو په لیوینګ تھنګ په پلانټ او انیمل باندې او د هغې په پروډکټس باندې موږ ډیپند کوو. ارګینیک کیمستري کې انقلاب نه راته په هغې کې ترقي نه کېده. نو چې کله داسې تا ته یو بیریر راشي مخامخ رکاوټ ولګي نو بس ذهن سازي دغه شان شو برین واشنګ شو دغه شان نو دغه ټایم چې دغه نالج جان بالسلز دغه یو بیریر جوړ کړی وایټل فورس ویټالیزم نو په دې کې ترقي نه کېده. د دې وخته پورې مطلب پیو هنډرډز اف ارګینیک کمپاوند. خو بیا یو بل جرمن فزیست کیمسټ راغی د هغه نوم سو فریډریک وولر. فریډریک وولر د دې بازیلس دا تیوري ریجیکټ کړه په 1928 کې. ولې هغه څه چلو کو هغه یو ارګینیک کمپاوند جوړ کړ ان ارګینیک او په لیوینګ ارګانیزم کې نو آوټساید د باډي اف لیوینګ ارګانیزم لکه په لیب کې د په لیب کې یو ان ارګینیک کمپاوند راغس او دا غوښنه څه جوړ کو ارګینیک کمپاوند پس کول باندې په هیټ باندې مخته بیا دا ریاکشن پوره مو چې امونیم ساینټ په خپل د چانه جوړ یو ان ارګینیک کمپاوند امونیم ساینټ راوغستو د سمپلی هیټ کو په دې کې ری ارینجمنت اف د اټمز شو او څنګه سره ارګینیک کمپاوند راغی یوریا کما یوریا چې د میملز د ارګانیزم په یورین کې مونږ ته ملاوي یا د یوروټیلیک ارګانیزم په یوریا کې مونږ ته ملاوي نو دا یو ارګانیک کمپاوند په د فرست ټایم یو ارګانیک کمپاوند د لیب نه بهر په لیب کې تیار کړی شو د لیوینګ ارګانیزم باندې نه بهر تیار کړی شو د لیوینګ ارګانیزم نه بهر د نیچرلی اکرینګ نو سینتیټیکلی ارګانیک کمپاوند په جوړ کړی شو د دې نه مخکې د پروډکټ نو ارګانیک کمپاوند تیار کړل کاغذي کې سړم تیار کړ خو بس دا بیا مطلب په صحیح طریقه سره د پریزنټ کو او دا وخت کوم جرنل جو پای کې دا وخت کو چې مطلب ما یو انقلاب راوستو ارګانیک کمپاوند نو چې څنګه دا خبره مختراله نو بس بیا په دې کې ډیولپمنٹ شروع شو ترقی شروع شو د خلکو سوچ ختم شو چې بارزیلس د تیوري غلطه ده د تیوري ورکل او ویټالیزم په 1815 کې 1815 او دا بیا ختم کړ په 1828 کې ٹھیک ده نو ولی Frederick Waller rejected the vital force theory because he for the first time prepared an organic compound from an inorganic compound outside the bodies of living organisms inside the laboratory. And he experimentally proved empirically through the proof that there is no need of living organisms. The organisms are needed, no need of the living cell. The living cells are needed in the pathway. No longer organism is needed for the production of organic compound. Organic compound we can synthetically produce inside the laboratory. No, so there is no need of vital force or supernatural force or maestry for this work. That's also vital force theory या vitalism कभी the organic compound you short on the history. Organic compound is lot importance. Like among which among biology वायु, मंगे botany वायु, zoology वायु, या मतलब मंगे pharmaceutical science वायु, pharmacy study को medicinal line के मंगे रावानी, या petrochemical lines के मंगे रावानी, ठीक है? No. Organic chemistry موږ ډیر زبردست هیلپ راکړي اسسمنت راکړي سره په organic chemistry نه پوهیږي بیا د سیل په organic chemistry نه د سیل په chemical reaction هم د understanding حاصل د سیل په chemical compounds هم د reaction مطلب understanding نشي حاصل ولې سیل کې organic compound نو organic chemistry is in close combination with the biology سره ډیر close combinations کې on the basis of the medicinal and pharmaceutical sciences, the pharmaceutical sciences, the medicinal sciences based chile, apachamani prote biology or by organic chemistry. In order to understand biochemical compound and biochemical reactions of the living body के suma biochemical compound, suma biochemical reaction the carbohydrate के मानो लिगो फुली ले कने दागा शाना ग्लूकोज फ्रक्टोज गैलेक्टोज न दागी बेस कार्बन दे दागी बेस चीज organic compound लिपिड गुरु फैट्स गुरु न्यूक्लिक एसिड गुरु विटामिन्स गुरु suma chemical reactions of body की glycase के cycle electron transfer chemical reaction the photosynthesis the respiration no the understanding the formula organic chemistry is जरूरी the way the structure पर best organic chemistry is all around us زموږ چپ کړ organic chemistry سار چې موږ را پاسو ټوت پیست کو د organic ما خام پر د شپې پر موږ د کیږي موږ ماسکیټو ریپیلنٹ کوم ځان ته راغو ماسکیټو لګي اعظم سره organic زموږ جامې چې د organic دي کلوث چې organic دي the marker on which we write this is organic the pen the ball pen the ball point or the pencil which you use for writing is organic the board the whiteboard the blackboard yeah the paper which you use for writing is organic the ink which we use for writing is organic the come shoes چې زموږ د organic دي the come furniture زموږ د organic دي the clothes زموږ د organic دي زموږ فوډ چې د organic دي زموږ پرفیوم چې د organic زموږ soaps او detergent organic دي زموږ pesticide herbicide fungicide insecticide دا ټول organic دي DDT چې مطلب څومره drugs دي ټیک ده use product the harmful tool organic the summa polishes the nail polish the shoe polish the varnishes the summa paints the summa dyes the organic
څومره مطلب فرټیلایزر دی ارګانیک دی، څومره پټروکیمیکل پروډکټ دی مطلب کا ډیزل دی، پټرول دی، کیروسین آیل دی او اسپالټ چې څومره مطلب هایدروکاربنز دی، الکین دی، الکینز دی، الکاینز دی، دا ټوټل پټرول زموږ سره څه دي، سی ان جی دی، ال پی جی دی، نو دا ټول زموږ ارګانیک دي. څومره پالیمر دی مطلب پاکې نایلون دی، ریان دی، پی وی سی دی، پی وی بی دی، پی وی ای دی، پولیتین دی، پولیسټر دی، پولیتایلین دی او کاسمیټک چې څومره مطلب سکن د پاره چې څومره سبسټانسز دي برایټینګ د پاره د سره ارګانیک دي. کینډلز چې دي مطلب دا پټروکیمیکل پروډکټ راځي دا سره سره ارګانیک دي. څومره میډیسنز دي ټیک دا میډیسنز خاص کر د ټول زیات ارګانیک کیمستري په میډیسنز کې پراته ده، په فارماکیوټیکل لاینز کې زموږ سره پراته ده ټیک دا. څومره بایو کیمستري ده، بایو کیمستري به موږ سټډي کوو، میډیسن به موږ سټډي کوو. نو میډیسن چې څومره د زموږ سره سره ارګانیک دي، څومره انټي بایوټکس زموږ سره سره دا سره ارګانیک دي. medicines چې زموږ سره د ادم سره ارګانیک انټي بایوټیک لکه پنسلین، سټریپټومایسین او دغه شان زموږ سره ډیکزامیتازون څومره مطلب کمپاوند دي ار میډیسن دي، څومره انټي بایوټیک دي، څومره ویکسین دي، څومره ټیبلټس دي، دا ټوټل پټ څومره سره سیرپس دا ټوټل پټ سره ارګانیک کیمستري ډیره زیاته ارګانیک کمپاوند دی. ولې ماته څه په اوله کې وایي چې د کاربن په یوازې باندې مور دن 10 میلیون کمپاوند دي او د ټول 117 الیمنٹ په شریکه باندې مطلب د 1 لیک نه زیات دی، 1 میلیون نه زیات دی ټیک دا. نو په دې کې ډېره غټه کیمستري پراته او ډېره زبردست کولي کیمستري ده. کته په ارګانیک کیمستري باندې پوهېدل غواړي صرف دا دوه درې لیکچرې کته غواړي د فنکشنل ګروپ وګورئ چې فنکشنل ګروپ موږ وپېژنو بیا د ټول ارګانیک کمپاوند منځ کې دا یو سیمیلریټي روانه ده، ډېر زبردست انډرسټینډینګ د کولي کیمستري ده. په لایف په سړی پوه شي، بایولوژي باندې پوه شي، بایوکیمیکل پوینټ اف ویو سره پوه شي، میډیسنل پوینټ اف ویو سره فارماکیوټیک انډسټري باندې کې ټول فارماکیوټیکل انډسټري چې د ارګانیک کیمستري باندې ورډ ډیولپ څومره میډیسنل انډسټری زموږ سره فارماکیوټیکل انډسټری د ټول زیات روپۍ چا راکړل، دبليو ایچ او راکړل، ورلد هیلث ارګنایزیشن راکړل، بیل ګیټس راکړل، په څیر راکړل میډیسن او ارګانیک کیمستري ډیر تیز دي او فارماکیوټیکل انډسټری ډیر تیز دي. د ټول زیات پیسې زموږ د دوايانو ول راکړل، هیلث لاین چې څومره دي د ټول پیسې دور راکړل، ولې میډیسن چې څومره دي څومره فارماکیوټیکل انډسټریز دي ټول په دې باندې وېست دي. دبليو ایچ او موږ ټول لوټ خاص د ارګانیک کمپاوندز سدي سه کریکټر دي کوم چې د ان ارګانیک کمپاوند په ډیفرنس کې راولي ټیک ده. دا یو څو کریکټرز وموږ څنګه چې مطلب مسلمانانو خپل خصوصیت د کفارو خپل اولنی خصوصیت د دې کریکټر یا پراپرټي یا فیچر دا چې کولنټ ان نیچر ټوټل ارګانیک کمپاوند کولنټ ان نیچر یا نان آینیک مطلب ارګانیک کمپاوند چې د آینز نه جوړ دا مالیکول نه جوړ نیوټرل اټم نیوټرل مالیکول نه جوړ. Organic compounds are purely covalent in nature. Covalent, yeah, they are contain covalent bond fakir. Which covalent bond pakir they non-polar di. So they are non-polar in nature. For nature kisa di non-polar di. Ionic form kida ne lega CH4 mango C2H6 C3H4 se mango gotik. The organic compounds so the non-polar di. They have weak intermolecular attractive forces. Padu ki weak intermolecular attractive forces di. Which मतलब पदू की वीक दिन पर इनऑर्गेनिक की बस strong ionic forces. Like ionic compound की strong ionic forces. دا اومټیک پوینټ باندې کوانټم زیات اوس دا سری ویک آیونیک فورسز دي په دوی کې کوولنټ باند ان ارګانیک کې وسه آیونیک باند دا نان آیونیک دی اوبه سي آیونیک دا ویک آیونیک په کې وسه سترونګ آیونیک فورس بل organic compound is thermally unstable. That thermally unstable. Most of the organic compound they are thermally unstable and they decompose into simpler molecule when heated. چې کله موږ هیټ کو مطلب دا زر ډیکمپوز کیږي. لکه دا شان موږ چې organic compound سپوز راولو پلاستیک راولو یا موږ ربړ وګورو ټیک ده یا څومره چې زموږ سره ارګانیک کمپاوند دی دا موږ هیټ کو دا موږ څه کو هیټ کو دا ډیسوسییټ کیږي په سمپل ارګانیک کمپاوند دا هیټ مطلب when they are heated to above 500 degree celsius یا around 500 degree celsius they really decompose into simpler compound دا زر ډیکمپوز کیږي مطلب دا هیټ ټالرنت نه دي ټمپریچر های ټمپریچر ټالرنت کولای نشي. Organic compounds with a phenomenon inflammability मतलब ज़रूर ज़्यादा को रख लेते कपड़े तो और वाचे मेडिसिन तो और वाचे प्लास्टिक तारा बढ़ता पेट्रोकेमिकल प्रोडक्ट्स था मेडिसिन था या पॉलिश था पेपर पेस्टिसाइड कॉस्मेटिक था नो दस ज़रसाखली और रखली the organic compounds are inflammable the highly inflammable ज़रूर और रखली and burns with a smoky flame अच्छी कलर सोचे नो लुखाड़ा कर लगा सपोज मंग चीनी रहा आप लोग मंगे और तो वाचो नो दाम यो लुखाड़ा के मंग क्लॉथ्स रहा वो मंग परफ्यूम रहा वो पेट्रोकेमिकल प्रोडक्ट्स रहा वो that's why they are smoky flame releasing lot of amount of heat energy dash heat energy khariji carbon dioxide gas was release की water was पर परफॉर्म की evaporate की ठीक है और इधर बस amount of heat energy रहा कि कम ज्यादा चम पर कुकिंग के इस्तेमाल नो मतलब जम सर कम CNG दा LPG दा जम सर कम पेट्रोल ले डीजल ले ठीक दा नो या केरोसिन ऑयल ले नो दा टोटल पर टोटल जम सर inflammable ले जर सोजी
او لټ اماونټ اف هیټ انرژي خارجي کاربن ډای اکساید ګیس ریلیز کوي واټ ریلیز کوي هیټ انرژي کوکینګ لپاره استعمال ارګینیک کمپاوند کې موږ ته یو فینامنا بل ملاویږي آیسومریزم نو آیسومریزم یو داسې فینامنا ده چې داسې کمپاوند چې دوه درې داسې کمپاوند یا څلور پنځه یا څومره هم کمپاوند چې مطلب د هغو مالیکول فارموله یو شان دي ټول مالیکول فارموله سټرکچر یې صحیح بدل لکه د ګلوکوز فرکټوز ګلیکټوز موږ په بای مالیکول کې ویلي مطلب په بایولوژي کې موږ ویلي چې دا کوم مانوسکرېټ دي ګلوکوز فرکټوز ګلیکټوز د دې ټولو مالیکول فارموله C6H12O6 خو ارینجمنٹ اف ایټمز پکې بدل دی سټرکچر یې بدل دی دا شان کومه سکروز والو مالټوز والو او بل څه والو سکروز مالټوز لیکټوز نو د ټول فارموله سره C12H12O11 او سټرکچر فارموله سره ډیفرنٹ دا شان زه یو بل وایم سپوز دا د سر د CH3OCH3 دې ته سپوز موږ سو ایتر د مخته به ایتر پیژنو ټیک دا ایتر د سره R به مینس کې وګورئ یا سپوز وایم چې C2CH3 CH2OH دا د سره الکوهول دی نو دا الکوهول او دا سره ایتر خو د دوه فارموله سره C2H6O د دوه مالیکول فارموله یو شان دي C2H6O ټیک ده سټرکچر یې بدل دی یو د یو کلاس دی بل د بل کلاس دی داسې که زه سپوز وایم چې ان پینټین بیا مخته به آیسو پینټین نیو پینټین نو هلته کې زموږ سره مالیکول فارموله یو شان نه دي خو سټرکچر یې سره بدل دی دې ته موږ څه وایو آیسومرز او د فینامنا ته څه وایو آیسومریزم نو موسټ اف د ارګینیک کمپاوند شو د فینامنا اف آیسومریزم organic compound usually have the same molecular formula, same molecule, but different structural formula. And they are called isomers. One of these two members are called isomers, and the phenomenon which they show is called isomerism. In other organic compound, they show a similar behavior. تقریبا ټول یو شان behavior کوي. Organic compound چې موږ یو کلاس وپېژنو موږ په ډېر کلاسونه اسانه بیا organic compound د ښه انډرسټینډ لپاره موږ په ګروپونو کې ډیوایډ کړل فنکشنل ګروپ په بیس باندې موږ ډیوایډ کړل نو دا ډېر اسانتیا کې پیژندو لپاره خو په کې ډېر خپل سیمیلریټي پرته ده لکه سپوز زه سمپل مثال واخلم د الکین په الکین مثال زه واخلم سپوز د الکین ما واغستو CH3 دا زموږ سره ایتین بیا زه واخلم CH3 دا زموږ سره پروپین بیا زه واخلم CH3 مخته به دا زده کوو که دا سټرکچر نه زده لیکل دنده درځي مخته به دا سټډي کوو تفصیل سره روان دي هسې زه کریکټر ډسکس کوم یا په الکین کې به تفصیل سره موږ بدلې لري CH3 اوس که موږ وګورو د دې ممبر او د دې ممبر په منځ کې صرف د څه فرق راغلی د CH2 ګروپ فرق راغلی داسې د دې ممبر او د دې ممبر څه فرق راغلی CH2 په دې کې CH2 اوس په دې بل کې CH2 ګروپ نو ته دلته CH2 ایډ کړه دلته CH2 ایډ کړه دلته CH2 ایډ کړه نو مطلب د دوه ایډجسټنټ ممبرز په منځ کې څه فرق دی د CH2 نو دې کې بیهیویر کې سره سیمیلریټي ده دین علاوه چې کوم کلاس اف ارګینیک کمپاوند د ټولو فنکشنل ګروپ په یو شان دي دین علاوه ټولو جنرال فارموله په یو شان دي د ټولو فنکشنل ګروپ په یو شان جنرال فارموله ټول میتھډ اف پریپریشن یو شان دي ټیک ده نو دا به کې سره سیمیلریټي موږ ته شو کیږي نو دې شو ریلیشنشپ بټوین ارګینیک کمپاوند this is on the basis of homologous series we discuss this series of organic compound in which there is a CH2 group difference between two members of the class the class the two organic compounds the CH2 group the homologous series like alkane alcohol aldehyde ketone carboxylic acid ether amine ester that was homologous series but the functional group same homologous series is same دا شان جنرال فارموله سیمي میتھډ اف پریپریشن سیمي کیمیکل ریاکشن سیمي نو په دې کې ډېره غټه سیمیلریټي ده نو ارګینیک کمپاوند ارګینیک کیمستري د ښه انډرسټینډ لپاره موږ چې کله یو کلاس سټډي کو بل کلاس باندې سټډي شو موږ یو ریاکشن سټډي کو بل ریاکشن ته آسان موږ یو پراپرټي سټډي کړ بل پراپرټي آسان شو ولې په دې کې سیمیلریټي ده خبر ارګینیک کمپاوند سولوبیلیټي ارګینیک کمپاوند هم وي دا نان پولر دي نو چې نان پولر دي پارشل پوزټیو پارشل نیگیټیو چارج پکې نشته سو دے ار انسولوبل ان واټر په وګینال کې ولې وبس دي پولر دي ارګینیک کمپاوند being non polar so they are insoluble in polar solvent like water polar solvent water canal ki but they are soluble in organic solvent canal ki organic solvent matlab zama sare non polar organic solvent matlab zamangi non polar aw inorganic da ye matlab by polar inorganic matlab polar ya ionic aw organic matlab non polar which is the non polar in organic solvent calculation like what's like benzene ki da se ke deshi hal ke deshi benzene دا شان په ایتر دا شان ایسیټون مخته وایو ټیک ده نو دا کیروسین آیل نو دې کې زموږ سره څه کېدای شي حل کېدای شي لکه سپوز تاسو سمپل مثال درکړم
مونږ چې د ورون نه فرنیچر لکه رنګ راوړو ټیک ده نو هغه مونږ په خاورو تیلو کې یا په پټرول کې الکو الیا ورکړو ولې چې هغه نه کړو ځین نه خو مونږ چې کوم چونه راوړو لایمسټون راوړو چونه په اوبو کې الکو ولې چې چونه په اوبو کې الکو په خاورو تیلو کې نه الکي نو لایک ډیزالو لایک پورا په پورا کې الکي نه کولو په نه پورا کې الکي but some organic compound which are soluble in water they are organic compound په اوبو کې soluble ولې چې په پولر سره سره پولر پارت پکې لکه موږ الکوهول واګو نو الکوهول چې دا زموږ سره ارګینیک هم دي دا دا نه ارګینیک دي خو بیا هم زموږ سره په اوبو کې الکي ولې په اوبو کې پولر پورشن پولریټي پکې ده نه علاوه ارګینیک کمپاوند چې ارګینیک کمپاوند are bad conduct of heat and electricity ارګینیک کمپاوند نه هیټ نه پاس کیږي ټمپریچر نه کانډکټ کوي کنډکټیویټي د بینډ کانډکټ کوي په دې کې پولریټي نشته په دې کې پازیټیو نیگیټیو چارج نشته په دې کې فری الکترونز نشته ټیک ده ارګینیک کمپاوند are bad conduct of electricity reactivity نو مطلب دا ډیر زیات سلو ریټ اف ریاکشن ویری هیو سلو ریټ اف ریاکشن ارګینیک کمپاوند چې کوم ریاکشنز دي او ډیر زیات سلو دا سیسب کریکټر دی که مطلب یاد یو یاد په یاد نه جو پرې دا مخته کومه کیمستري دا خو زیاتره بیا سټوډنټانو چې یاره مطلب بیا کمنټ کوي چې چارته کیمستري شروع کړل دا تاسو سره کریکټر نه دی لیکل چې موږ ځکه ولیکل نو سلو ریټ اف کیمیکل ریاکشن ارګینیک کمپاوند کې کریکشن چې ډیر زیات مطلب په ډیر ټیم کې کیږي ټیک ده اوس د ارګینیک کمپاوند انارګینیک کمپاوند یا اني کمپاوند ریاکشن ډیر زیات فاست ولې پای کې آینز پازیټیو چارج ان نیگیټیو چارج ان اټیک کوي نیگیټیو پازیټیو اټیک کوي دا او یلډ اف ریاکشن ډیر زیات او د دوی چې کوم پروډکټ اف ریاکشن یا یلډ اف ریاکشن دا کمی ولې چې ریاکشن زر نه کیږي نه علاوه لو مطلب ویک آی پورسي دي اپ انارګینیک کې سي سترونګ دي نو دو ملټیک پوینټ لو ملټیک پوینټ بوائلینګ پوینټ او دا انارګینیک های ملټیک پوینټ های بوائلینګ پوینټ نه علاوه ارګینیک کمپاوند چې په دې کې کیټینیشن پراپرټي د کاربن سره مطلب څه کې اټیچ کې کاربن او لانګ چین جوړي او سټیبل چین جوړي مطلب څه کې د خپوره حاله پر هیټ سره سټیبل دا چین زر نشي ماته نو د دې ډیو ټو دیس کیټینیشن پراپرټي سیلف لینکیج پراپرټي اف کاربن کې اټیچ کوي نه د کاربن ټو فورم ا لانګ چین اف کاربن ټیک ده نو د ارګینیک کمپاوند دے یوزلی کمپلیکس ان نیچر دا کمپلیکس ان نیچر دے کنسیسٹ اف دے هاف ا ویری هائی هیوج molecular mass ډیر زیات they have a very complex structure is that complex organic compound complex molecular mass is that no that is a character low melting point low boiling point the reactivity carrier reaction is that come the inorganic is what man that's zyatara se the bad conduct inorganic zyatara se good conduct the solubility zyatara पर non polar के दाव zyatara पर polar की the similarity in behavior the dissimilarity in behavior look isomer the पाग zyatara मतलब polymorphism خي او دا شنوي بل پینم نه اخی دوی امپلیمبیلیټي او نان امپلیمنٹ اور نه د ترمل انسټیبل هغه ترمل سټیبل دا کولنټ نیچر هغه آیونیک نیچر دوی کې ویک آیون پروسس په سترونګ آیون پروسس ویټایزم هغه ویټی منګه وي او د ارګینیک کیمستري کوم امپورټنس دا موږ سټډي دنه علاوه د ارګینیک کمپاوند بل ډیفینیشن مو د برزیلس د وخت د ډیفینیشن چې را ارګینیک کمپاوند ار دوز کمپاوند which contain carbon یا which are derived from organic compound ٹھیک ده یا کاربن containing compound organic compound خو د هغه وخت مطابق هم داسې کمپاوند چې ارګینیک کمپاوند موږ نه حسابو د هایدروکاربن ته او د ډیرایویټیوز موږ ارګینیک کمپاوند هایدروکاربن او د ډیرایویټیوز موږ ارګینیک کمپاوند سټډي اف ارګینیک کمپاوند او ارګینیک کیمستري خو د دې نه علاوه چیرې موږ په چا کې کاربن د ارګینیک کمپاوند دی خو دا موږ یاد ساتو چې اکسایډز اف کاربن چې څومره دي کنه نو دا هم سره انارګینیک دی دا یاد ساتو میټل کاربایډ چې موږ سره څومره دي کاربن کنه د میټل سره راغلي دا زموږ سره انارګینیک کاربونیټ چې زموږ سره دي دا زموږ سره انارګینیک دي مطلب میګنیشیم کاربونیټ کیلشیم کاربونیټ بای کاربونیټ چې زموږ سره HCO3 څومره دي زموږ سره دي انارګینیک سیانایډ چې زموږ سره دي دا زموږ سره دي انارګینیک دي آیسو سیانایډ زموږ سره انارګینیک دي تایو سیانایډ زموږ سره دي انارګینیک دي نو چې دا موږ ته صحیح یعنی دا پکې اوسو دا پکې انارګینیک باقي چې دوی کې کاربن شته خو بیا هم انارګینیک ولې چې دوی کریکټر چې هغه د ارګینیک کریکټر په شان دي دو کریکټر چا په شان دي د انارګینیک په شان دي دا زموږ سره ارګینیک کیمستري کې او نه کلاس مخته ان شاء الله بل کلاس